د سمندرونو په تر ټولو ژوره برخه ماریانا ترنچ کې یو کمساری ژوی. دا ژوی بیخي نوی دی، تر هغه ډیر بدل چې موږ ورسره آشنا یو. تر هغو چې کامرو داره وښودل، ایله اوس پوهیږو چې ښایي دا هغه ککړتیاوې چې موږ یې نشو لیدلی، خو ډیر بد دی. پلاستیکي کڅوړې او نور پلاستیکي مواد پر میلیونونو وړو برخو ماتیږي. څو کاله مخکې یوې څیړنې وښودلې چې څنګه دا وړې برخې په سمندر کې هغه تر ټولو واړه ژوي لا ورجذبوي. اوس په پسیفیک کې کله چې ماریانا ترنچ ته جالیګانې ورښکته کړل شوې، یوې نوې څیړنې بله حیرانوونکې پایله درلوده. بیرته په نیوکاسل پوهنتون کې په لابراتوار کې ساینس پوهان له ناوړې حیرانۍ سره مخامخ شول. هر ژوی چې دوی د سمندرونو له ژورو لابراتوار ته راوړی او معاینه کړی دی، یو څه پلاستیک یې په خیټه کې و. آن لرې او ژور ځای کې هم خوندي نه و. زما په اند ډیره د اندېښنې وړ خبره ده او ډیره حیرانوونکې وه. کله چې موږ دا څیړنه پیل کړه، نو فکر مو کاوه چې یوه جالبه خبره به پکې راوځي، خو د دومره ډیر څه تمه مو نه درلوده. د ماریانا ترنچ په تل کې داسې ځایونه شته چې هر ژوی پکې لږ تر لږه په خیټه کې یو فایبر لري. په سمندرونو کې پلاستیکي ککړتیا دومره ډیره ده چې فکر یې لا نشو کولی. شاوخوا 5 تریلیونه پلاستیکي ټوټې پکې شته. وزن یې 300 میلیونه ټنه دی. هر کال پرې 14 میلیونه ټنه نور هم ورزیاتیږي. ډیری پلاستیکي مواد د اوبو پر سر او یا لاندې خوري، خو ځینې یې بیا په اوبو کې ډوبیږي. تیر کال ساینس پوهانو په اطلس سمندر کې په هغو ژبو کې چې 2000 متره ژور اوسېدل د پلاستیکو وړې ذرې وموندلې. خو دا وروستۍ څیړنه د پسیفیک په ډیره ژوره برخه کې نږدې 11000 متره لاندې شوې ده او ښیي چې د سمندر هیڅ ځای هم له پلاستیکو خوندي او پاک نه دی. هغه لویې ټوټې سمندري مرغان وژني. د دې ځوانې مرغۍ خو نږدې پلاستیک په ستوني کې بند وای. داسې پروژې شته چې سمندرونو ته د پلاستیکو مخه نیسي، خو هغه مواد چې له یو ځلي کارولو وروسته غورځول کېږي زموږ د نړۍ هر برخه ګواښي.